نوې نظم درته وایم چې پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي وروڼه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دي هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سور نور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یم زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم شیخ کېنولي دي په دم تېنه مرض وباسي او زورور ترې زمرود په رڼا ورځ وباسي میرات وطن دی چور تالانې په سرو سپینو کېږي د غلا خامتا ده د لوړ نه ورلګز وباسي که خدای ته پاتې کولی او باران یې کوو د تنورونو د لوګي نه به وریځ وباسي ژوند پکې کېږي نه او هر څوک جنګ پرست خو نه وي د دې وطن نه خلک په دې غرض وباسي ژوند پکې کېږي نه او هر څوک جنګ پرست خو نه وي د دې وطن نه خلک په دې غرض وباسي منیره ماته د ډاکټر اسرار یو شعر رایاد شي په تنهایۍ کې چې هوا د ورنه درز وباسي چې ستا د زلفو تار په جیب کې ګرځوم د خودکشۍ اوزار په جیب کې ګرځوم وخت به راځي ما به هم ښه کې خدای بیا به دا ټول بازار په جیب کې ګرځوم